Bismillahirrahmanirrahim. Manga political institution in ancient Greece topic شروع کړو نو پاره کې پارت 1 کې زموږ سره social structure of Sparta او political structure of Sparta دا موږ په پارت 1 کې کړی اوس دا پارت 2 دی social structure of Athens نن به ان شاء الله موږ دا وایو نو social structure of Athens کې زموږ سره دا Athens سوسایټي چې وا هغه په دریو کلاسو کې ډیوایډ شوی و یو زموږ سره اولنې پاغه کې چې کوم دی هغه دی سلیوز ټیک شو سلیوز چې دی هغه به پرفارم کول ویریس فنکشنز لکه لیبر په ماینز کې به کار کوو میریټایم کې به کار کوو اګریکلچر دا کارونه مارنو ډیر شي کارونه بده دا کول بیا د دو رائټس لرازو چې د دوسرا سیول او پولیټیکل رائټس چې کوم دی هغه د دوسرا वो कनाउनु न د دوسرا न سیول رائټو او نه د دوسرا پولیټیکل رائټو بل ایتھنز چې کوم دی څنګه چې مونږ په سپارټا کې هیلټس بار کې ویلو چې هیلټس چې کوم دی هغه په سپارټا والا د سراډو کنسیډر کول نه نان هیومنز به کنسیډر کول دغه شانتي په ایتھنز کې د سلیوز حالو نو دوی څه کنسیډر کول نان هیومنز بل دا د دو پاپولیشن په ایتھنز کې ون تړو پاپولیشن د دوسو ون تړ د دو پاپولیشن دا خو د سلیو په باره کې شو بیا سیکنډ نمبر کلاس زموږ سره چې کوم دی هغه ریزیډنٹ فارنرز به ورته وي نو چونکه د ایتھنز اکانومي چې هغه بیسډ و په میریټایم باندې نو د دې د وجې نه به people came from other state نو د نورو سټیټس نه خلک راتل دلته کې د څه لپاره د بزنس لپاره بدلته کې خلک راتل میریټایم مطلب سمندري مطلب د ټریډ وکړو بل د دو ریزیډنٹ فارنر رائټس لرازو چې د دو رائټس چې کوم دی هغه کم سره نو د دوسرا ریزیډنٹ فارنر صرف سیول رائټ د دوسرا وو خو پولیټیکل رائټ د دوسرا نو بل د دو پاپولیشن هم 1/3 جو د ایتھنز 1/3 پاپولیشن اکوپایډ کړو چا ریزیډنٹ فارنرز بل دا چې دا یو ویلتي او پراسپرس کلاس هو په ایتھنز کې ځکه چې دا بزنس والا خلکو چې د بزنس لپاره راتلل دلته بیا پاتې کېدل تل نمبر زمونږ سره تھرډ کلاس چې کوم دی هغه ته سټیزن په وته وي دا سټیزن چې کوم دي دا زموږ سره په 2 کلاسز کې ډیوایډ شو یو ته به نوبل وي بل ته به کامن وي نو ټول پولیټیکل پاور چې کوم دی هغه به د دې سټیزن سره خو په اوله کې پولیټیکل پاور د نوبل سره بیا ورو چې کوم دی مطلب هغه کامنز ته ټرانسفر کېدو نو په هغه کې زموږ سره دا ریفارمز دي اولنې ریفارم چې کوم دی په 700 BC کې شو چې هغه ته به ریفارمز اف سالان وي نو مطلب د پولیټیکل سیستم په پارټیسپیشن کې کامن چې کوم دی لګ ډیر چې کوم دی د دې ریفارم سره رالو مطلب د نوبل او د کامن په پولیټیکل پاور باندې دا مسله رااله په 700 BC کې او بیا د ریفارمز اف سالان چې کوم دی دا اکاوټ شو بیا زموږ سره دویم ریفارم راغله دی مطلب پولیټیکل پاور رو چې کوم دی هغه د نوبلز نه کامن ته ټرانسفر کیږي نو په 510 BC کې هغه ته به وی کلستنیس لیجسلیشن نو دا زموږ سره دویم ریفارم راغلی چې د کامن پارټیسپیشن په پولیټیکل سپیر کې نور هم سیوا شو خو فل بیا هم نو بیا په 400 BC کې پیریکلز چې کوم دی پیریکل دا یو جنرالو د ایتھنز او د پیریډ ته ایج اف پیریکلز ویل کېږي او د پیریډ چې کوم دی د 461 BC نه والا د 429 BC پورې دی نو د په پولیټیکل سپیر کې د ډیر زیات چینجز وکړل او خلکو ته پولیټیکل سپیر چې کوم دی هغه سکو هغه اوپن کو د ټولو خلکو لپاره مطلب صرف د سټیزنز لپاره د کامن لپاره نو پاور چې کوم دی د قشنتی د دې دوه کلاسو په لاس کې راغی
اوس 4 نمبر ټاپک زموږ سره دی پولیټیکل سټرکچر اف ایتھنز. نو پولیټیکل سټرکچر اف ایتھنز کې اولنې زموږ سره वो اکلیسیا یا دته مونږه یا به ورته اسمبلی هم وي. ټیک شو. څومره د ایتھنز ټوټل سټیزنز چې کوم ټوټل سټیزن کلاس نوبل او کامن هغه به ټول ممبرز د دې اکلیسیا او د ممبرشپ کوالیفیکیشن به 20 ایرو مطلب څوک چې بل 20 ایرو نو هغه به د اکلیسیا جوائن کولای شو. بل دا د ایتھنز سپریم باډي وا. اوس د دو پاورز لراځو د دو سره پاورز داو چې څومره هم انسټیټیوشنز په سټیټ کې هغه به دو څه کول هغه به دو کنټرول کول. بل دا چې د دو سره ریټیفیکیشن پاور مطلب نور انسټیټیوشنز مخکې اوس مونږ وایو هغه به لاز یا پالیسیز جوړ کړل نو هغه به اکلیسیا اول ریټیفای کول چې کله به یې ریټیفای کړل نو بیا به هغه لا جوړه شوه یا هغه پالیسی به جوړه شوه. دویم نمبر زموږ سره کونسل اف 500 په دې کې به ټوټل 500 ممبرز او دا به ریسپانسیبل چاته اکلیسیا ته دغه کم اولنې مطلب دغه اسمبلی یا اکلیسیا دغه ته ځکه دغه به سپریم باډي و. د دو پاور سو چې دو به لاز او پالیسیز به جوړول او امپلیمنٹ کول به. ټیک شو. خو چې کله به هم دو لا جوړ کړه یا پالیسی جوړ کړه نو هغه به اول دغه نه بعد به ریټیفای کول چا اکلیسیا یا اسمبلی چې هغه به ریټیفای کړه نو هغه به لا شو. ها بیا د دې نه بعد د دې کمپوزیشن لراځو. نو د دې په کمپوزیشن کې زموږ سره فرست راوند دی. په فرست راوند کې بس چلو چې ډیسټریکټس چې څومره هم ډیسټریکټس وو ټیک شو دوی لیست جوړ کو د کینډیډیټس هر یو ډیسټریکټ به یو لیست جوړ کو د کینډیډیټس یا به نومینیټ کړل یا به الیکټ کړل. ټیک شو. دا کلیر نه چې الیکټ کول به کې نومینیټ کول به خو دا دوه وایو. ټیک شو. نو ډیسټریکټ په ولګېدل یو لیست به تیار کو هر یو ډیسټریکټ او هغه لیست چې کوم دی هغه به بیا راجمع کړل. وس دا لیسټینګ به په څه دغه باندې کوو د proportion بیس مطلب هر یو ډیسټریکټ به ایکول ممبرز اف یا مطلب چې څومره پاپولیشن نو د هغې په بنیاد باندې به دو هغه امر لیست تیارو. نو دا به زموږ سره فرست راوند. اوس زموږ سره سیکنډ راوند ته راځو. بیا د هغې نه بعد به سیکنډ راوند دغه څومره هم لیست چې به د دو به یو ایگزام وشو کم چې به کم ممبر چې به ایگزام پاس کو نو هغه به موف شو اندر راوند ته چې هغې ته مونږ وایو تھرډ راوند یا فائنل راوند دې ته مونږ ویلی شو. نو تھرډ راوند یا فائنل راوند هغې ته مونږ وایو لاټ یا دې ته مونږه ډرا هم ویلی شو. ډرا به کېده چې څومره هم پاست ممبرز وو نو د هغې نه به بیا 500 ممبرز به یې ته نومینیټ کول لکه څنګه مونږ خسنې نه کوو هغه نومونه چې رالو دغه شان څومره کسان چې د ایگزام به پاس کړو نو دغه د دو به نومونه ولیکل او بیا به یو تیر اغستو نو اولنی کوم 500 چې وو هغه به ممبرز شو د کونسل اف 500 نو دغه شانتي به دو الیکشن کېدو. اوس د لا فیکټس او چې مطلب دا لاټ چې کوم دی یا دا ډرا دا به ولیکوله چې ایکول پارټیسیپیشن میلاو شي چاته all citizens ته. اوس به موږ دا وایو چې د کونسل اف 500 فنکشنز چې کوم دی هغه څه نو د ټولو نه اول د دوی سره لیجسلیټیو پاور او لیجسلیشن به کوو مختلف لاز به جوړول. ټیک شو. بیا د هغې نه بعد دویم پاور د دوی سره ایگزیکیوشن
کم جوړ شوی لاګانې چې یا پالیسیز پروګرامز وغیرہ هغه به په کنټری کې سکو په سټي سټیټ خپل ایتھنز کې به امپلیمنٹ کول. ها دوه مختلف پروګرامز هغه پریزنټ کول اکلیسیا ته. بیا د اکلیسیا سره دا پاور او چې دغه لا یا پالیسی یا پروګرام دا به ایکسپټ کوو یا به ریجیکټ کوو. مطلب ریټیفیکیشن پاور څنګه چې موږ وایو مخکې دا د چا سره د اکلیسیا سره. بل فنکشن د دوه چې دوه امبیسیډرز لیګل به او ریسیو کول به نورو سټیټس ته. مطلب نورو سټیټس ته به امبیسیډر لیګل لکه څنګه چې زمونږ سره اوس په دې موجوده ټیم کې دي دغه شانته په هغه وخت کې هم په ایتھنز کې موجود. تر نمبر زمونږ سره دی بورډ آف میجسټریټ. نو په ایتھنز کې زمونږ سره 12 tribes او 1 member from each tribe. مطلب بورډ آف میجسټریټ کې به د هر یو ټرایب نه یو کس به هغو الیکټ کو په کومه طریقه باندې په لاټ باندې او بورډ آف میجسټریټ به جوړ شو د 12 کسانو. ها د بورډ آف میجسټریټ ته به بل نوم ارکانز هم دی. دوی ریسپانسیبل اسمبلی ته کورټس ته او کونسل آف 500 ته. بل د دوی اډیټ کېدو منتلی اډیټ هر میاشت په دو اډیټ کېدو چې د دوی کار ټیک دی که ټیک نه دی. نو منتلی اډیټ به کېدو. اډیټ به ولې چا کوو د کونسل آف 500 به یو کمیټي وه چې هغې ته به کمیټي آف د کونسل وي. ټیک شو چې دوی به کله اډیټ لرالو او دوی به سیټسفاید وو. مطلب د هر یو ممبر کار به چیک کو نو دوی به یې څه ورکو دغه ممبرز له ایکسټینشن به یې وله ورکو او که سیټسفاید به نه و نو هغه ممبر به یې څه کو هغه به یې ریموو کو. میاشت بعد به د دوی اډیټ. بل کامن پیپل سره دا رایټ و چې دوی کمپلینټ وکړي د بورډ آف میجسټریټ اگینسټ چاته اسمبلی ته چې کله هم دوی څه غلط کار مطلب د غلط کار باندې به کامن پیپل چې کوم دی هغو سره به دا رایټ و چې اسمبلی ته به یې د دوی څه وکړو کمپلینټ وکړو اگینسټ بورډ آف میجسټریټ یا ارکانز. ها بل فنکشنز د دوی څه و مطلب نیشنل فاینانس ټریجري خزانه چې کوم ده هغه به د دوی په کنټرول کې وه. سپرویژن آف پبلک ورکس څومره چې به هم پبلک ورکس وو مطلب څومره چې به هم فنډز دغه شي وو او په هغې باندې چې د کم پروګرامز دپاره نو د هغې سپرویژن به یې کوو چې آیا دغه کار شوی دی او که دغه کار نه دی شوی. بل مارکیټ پلیسز او پرایسز کنټرولینګ وغیرہ دغه څیزونه د دې سپرویژن به هم د بورډ آف میجسټریټ کوو. دا به د دوی کار. څلورم نمبر زموږ سره دی بورډ آف جنرلز. په دې کې هم زموږ سره 12 ممبرز وو 1 فرام ایچ ټرایب. د هر یو ټرایب نه 12 ټرایبز وو د هر یو ټرایب نه یو ممبر چې کوم دی هغه به په بورډ آف جنرلز کې وو. اینولی الیکشن به د کېدو ډایرکټلی بای د پیپل. بل 12 ممبرز د دوی سټیټس چې کوم دی هغه به ایکول ان سټیټس او دوی به چې یو ډیسیژن اخیستو نو په میجورټي آف د ممبرز میجورټي آف د ووټ. بل د دوی پریزیډنسي مطلب د دوی مشر چې دوی ایکول ان سټیټس وو نو د دوی مطلب مشر به څوک و نو د دوی داسې ترتیب و پریزیډنسي چې د دوی وه نو هغه به هره ورځ دا به ډیلی روټیشن باندې وه. مطلب دا نن به چې کوم دی یو کس هغه پریزیډنټ و سبا به دویم کس چې کوم دی هغه به پریزیډنټ و بله ورځ به دریم کس دغه شانتې به د 12 پورې تلل او دغه شان بیا به دا ریپیټ کېدل. نو دغه ډیلی روټیشن به و د پریزیډنسي. نو ریسټرکشنز اوور ری الیکشن. په ری الیکشن باندې به هیڅ قسمه څه ریسټرکشن نه و. مطلب هر ټایم به دوی ری الیکشن کولی شو. د دوی فنکشنز کارونه د دوی چې سیکیورټي به یې مینټین کوله. بل دوی په فارن پالیسي کې په کنډکشن کې یا په کنډکټس کې دوی وایټل رول ډېر اهم رول دوی ادا کوو په فارن پالیسي په کنډکشن کې. بل لاست نمبر په ایمرجنسي کې به د دوی پاورز انکریز شو. 5 نمبر او لاست نمبر زموږ سره په پولیټیکل سټرکچر اف ایتھنز کې
کوټس دی. نو په کوټس کې به مینیمم 100 کسان او میکسیمم 600 کسان وو. دوی به ډیل کول سیول ایز ویل ایز کریمینل کیسز. د دوی ډیسیژن به فائنل سنټنس هو، مطلب دا نو اپیل اگینسٹ اٹس ډیسیژن. د دې فیصلې خلاف به بل سکوټ نه و چې پاغي کې به چا اپیل کولای شو. بل په ایتھنز د ایتھنز خپل یو کانسټیټیوشن او څومره هم انسټیټیوشنز چې په ایتھنز کې وو هغه به رن کېدل انډر د کانسټیټیوشن د اسمبلی نه والا او د کوټس پورې. نو دا زموږ سره وو پولیټیکل structure of Athens.